Shahbaz Sharif Trump ته وایي President, I would like to salute you. چې Mr. President, I would like to salute you. ټرمپ هم پرېږدو شهباز شریف هم پرېږدو خپل سیاست ته موږ به راشو د جمله باندې به بحث وکړو. شهباز شریف ته ووایه چې دغه جمله دې صحیح نه ده ویلې. ولې صحیح نه ده ویلې؟ راځئ موږ په دلته بحث کوو. جمله داسې ده چې I would like to salute you. کله چې دا موږ ژباړو نو موږ به داسې وایو چې زه غواړم چې سلوټ وکم تا ته یا سلام وکم تا ته. دلته یو راغې تا ته پښتو کې موږ دا رقم وایو چې تا ته سلام وکم. نو چې کله موږ به انګلیسي کې لیکو موږ مجبور یو چې داسې ولیکو چې I would like to salute to you. خو شهباز شریف صحیح ویلی دي، کار غلط کړی دی خو جمله سمه ویلې ده. دا داسې یو ستونزه ده چې اکثره شاګردان د دې سره مخ وي او په هغه وخت کې ډېر چې دا په لومړي پړاو کې د زده کړې په اول وختونو کې شاګرد کله زده کړه کوي دوی څه کوي؟ د انګلیسي جمله هم راخلي ورډ بای ورډ یې پښتو ته ټرانسلیټ کوي او د پښتو خبره چې کله انګلیسي ته اړوي هم ورډ بای ورډ یې اړوي چې داسې هیڅ کله هم نشي کېدلی چې د یو ژبې اصول د بلې ژبې د اصولو سره د 100% یو رقم وي. انګلیسي به د انګلیسي په طرز زده کوې، پښتو به د پښتو په طرز زده کوې، بله ژبه به د هغې په طرز او طریقه باندې زده کوې. دلته د خبره د ترانزټیو او انټرانزټیو وربز ده. ترانزټیو وربز هغې چې آبجیکټ لري، انټرانزټیو وربز هغې چې آبجیکټ نه لري. نو سلوټ چې دی دا یو ترانزټیو ورب دی، که څه هم پښتو کې موږ ته انټرانزټیو ښکاري او موږ وایو چې دلته ورسره باید ټو راشي چې ټو یو تا ته، خو په انګلیسي کې ورسره ټو یو نه وایو، موږ به داسې وایو چې I would like to salute you. بل مثال help with me, please help with me. مهرباني وکړه ما سره مرسته وکړه. help مرسته وکړه with me ما سره. خو تاسو باید په دې باندې پوه شئ چې help is also a transitive verb. دا هم یو transitive verb دی. دې پسې به object ډایرکټ استعمالیږي. دا سره کلمه چې پښتو کې موږ وایو دا به ورسره په انګلیسي کې موږ نه وایو. نو موږ به داسې وایو چې please help me ما سره مرسته وکړه. help him, help them and so on. ډایرکټ به په دې پسې object راځي. راځو دریم مثال ته I need to you. دا جمله به څنګه تاسو ژباړئ؟ I need ضرورت لرم to you تا ته ضرورت لرم. نو ته به وایې چې دا خو هېڅ کوم ستونزه نه لري، جمله صحیح ده، پښتو معنا هم صحیح ورکوي. دلته هم همدا خبره ده لکه څنګه چې په دې جمله کې ده چې نیډ پسې به هم آبجیکټ مونږه ډایرکټ یوز کوو. دلته به پریپوزیشن مونږ نه یوز کوو. په ځای له دې چې زه ووایم I need to you تاسو باید داسې وکړئ I need you. I need you زه تا ته ضرورت لرم یا زه تا ته اړتیا لرم. دغه ته کلمه چې پښتو کې مونږ وایو دا به په انګلیسي کې نه راځي. خو اوس څنګه پوه شو؟ ځینو سره راځي هم، داسې نه چې په هر ځای کې نه راځي. تا کلمه د یو ځای کې به هم نه استعمالوئ. مثال دلته ساره کلمه نه راځي، خو که زه داسې وایم چې زه د هغه سره خبرې کوم، هغه ما سره خبرې کوي، نو دلته د خبرو سره زه وایم چې I talked ما خبرې وکړې with him د هغه سره. دا صحیح دی. او دلته to هم استعمالولی شي چې دواړه بیل فرق لري. I talked with him, I talked to him. I talked with him معنا ما د هغه سره خبرې وکړې. I talked to him معنا ما هغه ته خبرې وکړې. دا یو طرفی مطلب یو نفر راځي او تا ته خبرې کوي او سن ته خبرې کوي. کمیونیکیشن یې د دواړو لخوا به ټو استفاده کوو. چې کله تم خبرې کوي هغوی هم خبرې کوي به وت استفاده کېږي. نو ټاک سره وت هم صحیح دی او ټو هم صحیح دی. ډایرکټ په دې پسې آبجیکټ نه راځي. نو په ځینو وربونو پسې پریپوزیشن راځي، ځینو وربونو پسې پریپوزیشن نه راځي. که څه هم ستاسو په خپله ژبه کې هلته پریپوزیشن معنا موجود دی. اوس به څنګه پوهیږو؟ دا باید څنګه موږ وپېژنو چې چېرته پریپوزیشن استعمال کوو او چېرته پریپوزیشن استعمال نه کوو. نو دا به یو ورډ تاسو بیل بیل زده کوئ. دې لپاره دغه طریقه نشته دی چې تاسو وپېژنئ، ځکه وربونه ډېر زیات دي. نو ته داسې نشئ کولی چې نښې سره وپېژنئ چې دا ترانزټیو دی دا انټرانزټیو دی. نو دا به د مطالعې سره زده کړئ چې دا ترانزټیو دی دا انټرانزټیو. ریډینګ به لولئ، لیسنینګ به کوې. نو چې کله یو ورډ راځي په هماغه ټایم باندې به زده کوې چې دا ورډ په دې شکل سره استعمالیږي، دې پسې پریپوزیشن شته او په دې پسې پریپوزیشن نشته، او یا به تحقیق سرچ کې او یا به د یو چا نه پوښتنه کې. اوس تاسو په کمنټ کې ولیکئ چې موږ سره یو ځای شئ. جوین اس صحیح دی او که جوین وذ اس کوم یو سم دی؟ یا د دې نه غیر بل په کومه طریقې سره موږ وایو چې موږ سره یو ځای. السلام علیکم.